سلامونه. د هندوستان د فلم انډستری مشهور نوم راکی ساونت د عادل خان دورانی سره واده کړی دی، مسلمان شوی ده، خپل نوم یې اوس فاطمه ته بدل کړی دی. د دواړو نکاح نامه چې کوم ده نو هغه هم په سوشل میډیا په گردش کې ده. خو زما دپاره پکې د دلچسپۍ نقطه دا وه چې دورانیان میسور ته څنګه رسېدلی دي، یا دورانیان په میسور کې. وجه دا ده چې د میسور دغه سیمه منګه د ټیپو سلطان په وجه باندې زیاته په درسي کتابونو کې لوستلې ده، اورېدلې مو ده، او د ماشوموالي نه ورسره اموخته یو. بیا تاسو پې تاسو ته پته ده چې دورانیان احمد شاه دورانی یا احمد شاه ابدالي، خدای دې وبخښي، هغه د جدید افغانستان نه صرف بانی وو، بلکې په دې سیمه کې یو لویه امپراتوري یا یو لوی امپیریل ریاست یا لوی قدرت یې قائم کړی وو په هندوستان باندې، په افغانستان باندې، او د ایران ځینې سیمې. دغه زما دپاره دلچسپي وه، ځکه دوراني قبیله نه صرف په پښتنو کې، په پاکستان کې، په افغانستان کې، بلکې زیاتره دي په هندوستان کې هم آباد دي. میسور ته څنګه رسېدلي دي، دغه لینک خو مې پیدا نه کړه، خو دا لینک مې پیدا کړه چې د شاه زمان دوراني په زمانه کې چې کله ایسټ انډیا کمپنی ایکسپینشن کوو او جګړې کول، جنگ یې کوو، د 1797 1798 99 په دې درې څلور کلونو کې چې کله د میسور جګړه روانه وه د ایسټ انډیا کمپنی او د ټیپو سلطان ترمنځه، نو په دغه زمانه کې د میسور د ریاست، نه صرف د میسور د ریاست، بلکې په هندوستان کې د ډیرو وړو لویو وړو مسلمانانو راجواړو د مسلمانانو حاکمانو او خلکو دا تمه وه چې د کابل نه به شاه زمان دوراني یا زمان شاه دوراني د دې مرستې له را رسي، او د دوی ترمنځ خط و کتابت هم شوی دی. خو اوس انټرسټنګ خبره دا ده چې شاه زمان دوراني دې ته ولې مرستې له را ونه رسېده. نو بیا ځینې په یو بلاګ باندې دا معلومات د مصدقه تاریخي کتابي حوالو سره هم لاسته راغله چې ایسټ انډیا کمپنی یو مشن لیږلی و، مکموهن یا مکمولم داسې یو شخصیت په مشرۍ کې پرشیا ته، ایران ته، چې هغې په ویسټرن بارډر باندې شاه زمان دوراني انګیج کړي چې شاه زمان دوراني هند ته، هندوستان ته رانه شي د خلکو د مرستې دپاره، یا د میسور ته رانه شي، یا هندوستان ته رانه شي د ایسټ انډیا کمپنی خلاف جګړې له د خلکو مرستې له، د هندوستانیانو مرستې له، یا په هندوستان کې د مسلمانانو مرستې له، یا هغه راجاګانو مرستې له چې مرسته تې غواړي، یا کابل ته نظر دی، یا خطونه خطو کتابت یې کیږي، درخواستونه کوي چې راشي او مونږه بچ کوي، یا د ایسټ انډیا کمپنی یا د انګریزانو په مقابله کې مونږ سره ودرېږي. نو د شاه زمان د انګیج کولو دپاره یو مشن انګریزانو یا ایسټ انډیا کمپنی یو مشن ولېږه ایران ته، موجوده ایران ته، چې پخوا پرشیا ورته ویل کېده، فارس ته، او هلته د ایران د هغه وخت حاکمان په دې خبره باندې رضا کړه چې شاه زمان دوراني یا د موجوده افغانستان چې کوم حکمران ډله ده هغه انګیج کړي په ویسټرن بارډر باندې، چې ایسټرن بارډر ته یعنی هندوستان ته د هغې مخه نه وي، او دغسې دی په اسانۍ سره په هندوستان قبضه وکړی شي، یا د اود ریاست دغسې دغه ټیپو سلطان سره چې کوم د دې جګړې کېدې. که څه چې ټیپو سلطان ته د فرانس حمایت حاصل و، او شاه زمان دوراني هم غوښته چې دغه د دې غوښتنې ته لبیک وي، دوی سره مرسته وکړي، دوی سره ملګرتیا وکړي. خو یو دا چې په ویسټرن بارډر باندې پرشیا انګیج کړه، پرشین انویژن یا پرشین سکرمشز یا جګړې یا تو تو میمه یا مسالې ورته وي، یو خو دغه، او بله دا چې کوم قزلباش د ده لښکر کې سپایانو یا جرنیلانو، نو هغې په غټه پیمانه باندې د پیسو، د وسلې، او دغسې د خپل مالو، د خپل کور اهلویال دپاره د ډېر مال حال غوښتنه هم کوله. نو دا دوه درې وجوهات چې بیا یو ځای شو، نو شاه زمان دوراني د دې جوګه ونه ګرځېده چې د ټیپو سلطان چې د شیر میسور په نوم باندې پیژندې شي. اوس حقیقي ښه سړی او بد سړی، او دغه یو ځان له بېل جدا بحث دی، هغه د ایسټ انډیا کمپنی سره جنګېده، د چا دپاره جنګېده، یا فرانس کالونی وه، یا فرانس شاته ولاړو، یا مفادات بل اړخ ته هم وو، خالص مذهبي غوندې نه شو ویلی چې ګنې یا د خپلو خلکو دپاره خپل سټیټ ډیفینډ کوو، یا یې جوړوو، یا یې بچ کوو د مسلمانانو دپاره، دا بیا کوېسچنیبل خبرې دي، او د دې شاته یو ځان له جدکانه تاریخ دی. خو لنډه دا چې یوه وجه ده چې شاه زمان دوراني په پرشین بارډر باندې، یعنی د افغانستان چې کوم ویسټرن بارډر دی، سرحدونه دي، پوله ده، نو په هغې باندې انګیج شو. بله دا چې
قزلباشو د ډیر مال حال مطالبي شروع کړی او دغه نور انټرنل چکم ریفټس دی یا انټرنل چکم پولیټیکل انسټیبلیټی دا یا ټرایبل انسټیبلیټی دا یا ټرایبل کلیشز دی نو په دې وجه باندې ښاغلی شاه زمان دورانی چې د دورانی امپایر چې افغانستان ته محدود شو د دغه حکمران په دغه زمانه کې او د بده مرغه هغه مینج نه کړی شو چې دغه ټیپو سلطان ته د غمرست له هندستان ته راشي او د ایسټ انډیا کمپنی قبضه په هندستان کې ودرې یا کم از کم مزاحمت وکړي یو دغه دوه درې ښکاره وجې چې څه او درې مده چې انټرنل کانفلیکټ څه او د ټول نه هم خبره ده چې ایرانیان هم په دې خبره باندې چې دورانی انګیج کی دننه یعنی په دغه طرف کې وساتي یو د دې خبرې بیا مصدقه کتابي حوالی هم شته خطو کتابت د ایران د اړخ نه چې کوم د انګریزانو سره شوی دی چې دورانی د جمی پورې موږ دلته انګیج ساتو دلته مصروفه ساتو تاسو لحاظه کوم ټینشن مه اخلئ تاسو ته کوم قسم ستونزه نشي جوړولی یعنی انګریزانو ته واپس لیکي د پرشیانه چې کوم حکمران دی یا حکمران ډله ده یا دا غزه چې کوم صاحبانی اختیار دین وغي بیا هندوستان ته خطونه را لېږلې دي دغه یو څو سیزونه مې د نظره تیر شو اوس خو مې کې دلچسپي پیدا شو نو په راتلونکي وخت کې به په دې کې نور مواد داسې را پیدا کړم چې زموږ ستاسو دلچسپي باعث بي خدا چې دورانیان اوس کله دغه میسور ته تللي دي نو دا عین ممکن ده چې د دغې نه وړاندې ځکه چې احمدشاه ابدالي د جدید دوراني امپایر یا جدید افغانستان یا د موجوده افغانستان او بیا ګریټر افغانستان بنیادونه یې ښودو چې هند ته وګت شوی او دغه ریاست بیا نو دا عین ممکن ده چې میسور ته هم د تیمورشاه یا د شاه زمان نه مخکې دورانیان تلی نه صرف تلی بی بلکې یقیني خبره ده چې میسور تر څنګ به په نورو سیمو کې هم میشتئ بیا شاه زمان یا د شاه زمان دورانی په زمانه کې کسه چې مرسته د دورانی پاچا نه په میسور کې ټیپو سلطان او دغسې نورو حاکمانو د راجواړو پرنسلی سټیټس چې کوم یا وړې وړې واړه واړه سلطنتونه چې کوم یا وړې وړې سیمې چې کوم وي د هغې مشرانو د دغه دورانی شاهانو نه مرسته غوښته خو د دغه دوه درې وجوهات چې ته ما بیان کړ په دې بنیاد باندې هغه د دې جوګه نه وو چې د خلکو مرسته وکړي او د دې شاته د انګریزانو دومره سټریټجیک مینورینګ ورته موږ ویلی شو یا دومره سټریټجیک اقدامات چې په دې پوهېده چې دغه خلک یې مرستې راتلی شي نو ایران ته لاړه او هغه په دې خبره باندې کنوینس کړه قایله کړه چې تاسو شاه زمان یا دوراني مشران یا دوراني فوجونه دلته په خپل مغربي بارډر باندې انګیج وساتي چې موږ ته اساني شي په مقابله د فرانس او په مقابله د میسور او یا د مسلمانانو یا د هندوستانیانو په مقابله کې اسان شي موږ ته جګړه موږ ته فساد یا سب موږ ته قبضه چې کوم ده نو دا اسان شي ایسټ انډیا کمپنی د انګریزانو یو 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 فرنٹ او سو ته ویلی شو خو بس یو ډال وو یا انګریزان د ایسټ انډیا کمپنی په ډیزګایز کې یا د هغې په ایسټ انډیا کمپنی په جامه کې هندوستان ته راننوتي وو او بیا وروسته فارملي هم د هندوستان د ملکۍ برطانیې لاندې ایسټ انډیا کمپنی بیا ټیک اوور وکړو باقاعده د برطانوي سلطنت بیا په هندوستان باندې ټیک اوور وکړو پر لانګ رن بیا دی وو کافی سات یا سل کاله بیا برای راست د وکټوریا لاندې هندوستان راغی د دین وړاندې په هندوستان باندې قبضه په هندوستان کې ایڈوانسمنت ایکسپنشن په وسایلو باندې قابو ایکسپلایټیشن او دغسې بلا ډېرې خبرې نو دا په ډیزګایز کې کېده یعنی دا په یو بل نوم کې کېده هغه نوم و ایسټ انډیا کمپنی نو ایسټ انډیا کمپنی شاه زمان دغسې میسور دغسې د راکي ساوند واده د عادل خان دورانی سره اوس دورانیان کله تللي دي نو دلته پوهان په فیسبوک کې په یوټیوب کې په انټرنیټ باندې ملګري پښتانه مشران شته هغوی به بهتره پوهېږي او دا عین امکان دی زما خپل یو شپږم حیث ماته دا وایي چې کېدای شي دورانیان زیاتره په هغه کې تللي په دغه دورانی د لومبي اکسپینشن کې یا په لومبي ځل چې کله دي هند ته د هند مختلفو سیمو ته غځېدل افغانان او حکمرانیان یې کولي نو دا عین ممکن ده چې په دغه وخت کې یا کېدای شي د دغې نه هم وړاندې د نورو پښتنو په شرشا په زمانه کې یا عین ممکن ده د مغولو په زمانه کې هم کېدای شي ځکه چې دورانیان کسه چې په افغانستان کې د مغولو په زمانه کې اگزیکټلي نو د مغولو نو خو بیا هندوستان هم قبضه شو او د مغولو بیا واپس هم خپل بادشاهي خپل سلطنت ریسټور کړو د ابدالي صاحب نه واپس واخیسته هغه یو ځان له بیا جداګانه اوږد او تفصیلي بحث دی چرته بل وخت خو راکي ساونت یو دوراني سر واده کړی دورانیان دا وخت په زما خیال دی په بنګلاديش کې هم
ما اوریدلی دی او زه به وګورم چې هلته هم ځینې دورانیان چې اوس بنګالي وي یا پښتو ژبه هېره کړې ده هلته هم دورانیان شته. په سریلنکا کې د دورانیانو راته پته نشته، خو البته افغانان شته، پښتانه شته په سریلنکا کې پاتې کېږي کار روزګار لا دغسې استرالیا ته ځا ځغه لرغوني خو نه خو لکه د کافي سل 200 300 کالونو چې کوم خلک اوسېږي په سریلنکا کې استرالیا کې یا مختلف اوس خو د دنیا تقریبا په 150 200 ملکونو کې پښتانه شته، خو د دې او په هغې کې لږ دا فرق دی چې دغه خلک هلته کوچېدلی دی بیا هلته اوسېدلی دی بیا هغه هلته چې کوم ریاستونه په وجود کې راغلي دي نو باقاعده د هغې شهریان دي. لکه ما چې سریلنکا ذکر وکړو دغسې په استرالیا کې یا دغسې نور هیوادونو کې لکه په هند کې، په هند کې اوس پښتانه داسې نه ده چې ګنې سب کار روزګار لتلی دي یا ورک پیزه باندې یا سټون پیزه باندې، د هغې تعداد ډېر زیات کم دی. خو په کشمیر کې تاسو ګورئ، د هندوستان په ګوټ ګوټ کې تاسو ګورئ، نو هلته پښتانه یعنی آباد شوي دي. باقي دلته دغه ځای نیشنلز دي چې هلته بیا کوم ریاست په وجود کې راغلی دی، که کشمیر دی، هندوستان دی، که پاکستان دی، نو بیا د هغې نیشنلټي ورسره ده یا د هغې شهریت او تابعیت ورسره دی. د راکي ساونت او د عادل خان دوراني د واده دغه کیسه چې ده، نو دا لس دولس منټه اوږده شوه خو ضروري وه زما دپاره، انټرسټنګ وه. نو ما غوښته چې زما په شان بد بدرې لیونی نور هم وي او هغوی به پکې هم انټرسټ وي. زما آواز مرۍ هم لږه ناسته ده خو تاسو واورېدم، وخت مو راکړه، یو جهان مننه، کوره مو ده.